بسم الله الرحمن الرحیم. له پاکستان سره نوې خبرې له اندېښنو او شکونو سره او افغان پلاوی په داسې حال کې پاکستان ته ځي چې د پاکستان سنا او د ملي اسامبلې په خیبر پښتونخوا کې د قبایلي سیمو د ورګډېدو لایحه منظور کړه. د ملي یووالي پر حکومت له پاکستان سره د پټو معاملو تورونه هم شته چې ځینې پټ تړونونه یې پخوا رسوا شوي هم وو او اوس دا پلاوی په داسې حال کې پاکستان ته ځي یا تللی چې د پاکستان سنا او ملي اسامبلې په خیبر پښتونخوا کې د قبایلي سیمو د ورګډېدو لایحه منظور کړه. افغان حکومت د پاکستان دغه ګام ته سوړ غبرګون ښودلی او اندېښنه یې شته چې بیا پر دې چاره کومه معاونه شوې نه وي. داسې هم ویل کیږي چې د ملي یووالي حکومت پای ته څه کم یو کال پاتې دی او سر له اوسه د راتلونکو ټاکنو لپاره هڅې روانې دي او داسې انګېرل کیږي چې ښایي چارواکي د پاکستان د خوشحاله کولو هڅه کوي تر څو په راتلونکو ټاکنو کې د دغه هیواد ملاتړ هم ترلاسه کړي. په افغان سیاستوالو کې دا خبره کیږي چې د پاکستان رضایت د کاندیدانو په بریا کې ځکه مهم دی چې پاکستان به وسلوالو مخالفینو ته وایي چې د دوی له خوښې وړ کاندید سره مرسته وکړي. سلام او درنښت، زه حنیف صافی یم، تاسو د خبرو تل خپرونې لیدونکي یاست. په بحث کې را سره ګډونوال دي د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی روح الله هوتک او مفتي بلال سفیر چې دواړو ته ښه راغلاست وایم. ستړي مه سئ. ښاغلی هوتک، لومړۍ پوښتنه به تاسو څخه پیل کړو. افغان حکومت په داسې حال کې یو پلاوی پاکستان ته لیږي یا د پاکستان په بل نه ځي چې یو ورځ وړاندې د هغوی څخه هلته د قبایلي سیمې له پښتونخوا سره هغه ملي اسامبلې یا مشرانو جرګې او ولسي جرګې د هغه هیواد منظور کړې او ورګډې کړې. دلته شکونه په دې دي چې د سفر یا د پلاوي سفر په داسې مهال کې یا هم مهاله کیږي چې داسې یو پیښه د پښتنو په ضد یا د افغانانو د هغه غوښتنې یا د هغې په ضد چې د ډیورنډ کرښې نه منل دي په داسې وخت کې تاسو څه فکر کوئ چې یو څه لوبه روانه ده که نه د حرکت او دا سفر بیل دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جناب صافی صاحب، تاسو ته جناب سفیر صاحب او د جهان تلویزیون درنو او عزتمندو لیدونکو او د رادیو اوریدونکو ته نیکې هیلې او احترامات وړاندې کوم. تر حده پورې چې کوم سفر د جناب اتمر صاحب او یا د هغه استازي چې د افغانستان د امنیتي ځواکونو په راس کې واقع دي پاکستان ته سفر کړی، تر اوسه پورې د عمل تر عنوان لاندې د هغه یوه قرارداد یا د یوې طرحې د عملي بڼې د ورکولو لپاره په عمومي سطر کې داغ د اخبار همدا تشکیلوي. د تاسې د سوال په د جواب په ارتباط باندې باید ووایو چې ډیورنډ لاین د ما په نظر او په عمومي سطحه باندې د افغانستان د وګړو په انظارو باندې او د متنونو او د تاریخونو په هغه لیکدود کې چې کوم لیک ده، پاکستان د آزادو قبایلو د حقوقي حالت د بدلولو سره په خپله یعنی چې دغه حقوقي حالت د قبایلو چې بدلوي دا په خپله د ډیورنډ لاین له سوال لاندې راولي. دا یوه توجیه نشي کېدلی چې دوی د ډیورنډ لاین د یوه کانکریټي کرښې په توګه باندې ومني. دا چې په پاکستان کې اوس د پښتون ژغورنې په افغانستان کې د جګړو د اوج ته رسېدلو، د سیاسي تحولاتو او د سیاسي انګازو او په منطقه کې د ښکیلو او اوږدو سیاسي اداراتو او سازمانونو د پراخه لاسوهنه او د لاس زیات برلاسي کېدل په دې معنا باندې دي چې سیمه تقریبا له بېثباتۍ سره مخ ده. حکومت هم د جغرافیوي له لحاظ نه او ورسره په خپلو سیاسي او تکتیکي پروګرامونو او ناستو جګړو اقتصادي او بالاخره په ټولنیز تړونونو او وعدو کې د پاتې کېدو درشل لاسه کوي چې په صفري نقطه کې قرار لري. دغه د صفري نقطې د توجیه کولو په خاطر باندې د نسبي مذاکراتو د مخته وړلو په خاطر باندې کېدای شي امنیتي ځواکونه مشران او اتمر صاحب په پاکستان کې دغه او د هغوی له نظامي او برجسته عالي رتبه ځواکونو سره او مشرانو سره یې د عمل تر عنوان لاندې مذاکرات مخته بوځي چې د یو راتلونکي کمې مودې لپاره چې د دوی بقا پکې تضمین سوي وي او د دغه خلکو او د دغه ولس د هغه معکوسې داعیې لپاره یې یو نسبي مهلت ځان ته ورکړی وي.
مذاکرات به مخ باندې یعنې ښاغلی هوتک تاسو دا خبره نه منئ چې یو څه د پردې تر شا د افغان حکومت او د پاکستان د حکومت ترمنځ د جوړجاړي په طور روان دي لکه پاکستان تل دا غوښتي دي چې ډیورنډ په رسمیت وپېژندل شي داسې خو به یو څه روان نه وي زه صافی صاحب متیقن نه یم چې دا به د دې حکومت په لاس باندې وي دا خو له لمر نه روښانه خبره ده چې د ډیورنډ لاین نه دا حکومت یې واک لري چې دا دې ورته وسپاري معامله دې ورباندې وکړي امیر عبدالرحمن خان واک نه درلود خو هغه د اوس ځورول کېږي افغانان چې دواړو خواته پراته دي هغې هم واک نه درلود اوس خو هغه بیخي لکه رسمي کرښې غوندې استفاده ورڅخه کېږي د رسمي کرښې حیثیت نه لري کله کله چې تعاملاتو کې په سیاسي تعاملاتو کې برلاسي د ځینو سیاسي کړیو برلاسي سي او هغه نتیجه د دوی لپاره مرتبه نه وي او په هغو باندې د دوی مفادات په هغه شکل باندې چې دوی غواړي برابر نه وي فشار هم په نظامي برخه کې اچوي او هم نورو په برخو کې اچوي د هغو د دفع په خاطر باندې ځینې کوششونه په لاره باندې اچول کېږي یو نقطه چې سوال برانګېدله د ملت لپاره او زه هم د دغې ټولنې او د افغانستان د یوه وګړي په توګه باندې چې راته خواشینونکې هم ده د پاټا د تړون یا د آزادو قبایلو د سرنوشت باندې د هغه منشور له لحاظه چې دوی په پنډۍ کې امضا کړی و او د هغه وخت د برطانوي هیواد بخښنه باندې د برطانوي هیواد د هغې حمایې چې په افغانستان کې سلطه درلودله د هغه تړون د ګرځولو په خاطر باندې د افغانستان د حکومت سوړ غبرګون خپله د سوال او ملت ته د یو سوال مبدا ده په همدغه اساس باندې له حکومت نه جدي غوښتنه ده ملت خپله متوجه ده دې نقطې ته ملت خپله تقریبا تر یو حده پورې په یو غټ بحران کې ښکېل ده د دې لپاره جواب ویلی سي چې جواب یې ووایي خو دا چې د حکومت خپل مسؤلیت ته دې ته به انتظار وباسي ډېره مننه ښاغلی سفیر تاسو څه فکر کوئ د امنیت شورا د مشر په سرکردګۍ او د وزارت داخلې د مشر او د ملي امنیت د مشر په ګډون د وروستي هیات تلل پاکستان ته دا لکه کله چې افغانستان د طالبانو سره د سولې خبرې مخ ته وړي هلته د ملا عمر مرګ اعلام شو پاکستان اعلام کړ دا بیا هم دا حرکت په داسې وخت کې وشو چې یو ورځ وړاندې د قبایلي سیمې د پاکستان د پښتونخوا پورې وتړل شوې یو رقم هغه حقوقي بدلون ته د دې خلکو لار هواره شوه واقعیت هغه څه چې خپل افغانانو غوښتل او یا حق دی او یا د دې سیمې حق دی چې افغانانو تل نه دی منلی داسې یو کار کیږي او په مقابل کې بیا خپله حکومت سوړ غبرګون وښود د قومونو او قبایلو چارو وزارت بیا ویلې چې موږ به ملګرو ملتونو ته شکایت وړاندې کړو واقعا تاسو څه فکر کوئ چې څه روان دي دلته بسم الله الرحمن الرحیم وبه نستعین جناب صافی صاحب تاسو ته جناب هوتک صاحب ته او ستاسې همکارانو ته او لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو دې کې شک نشته دی چې په پاکستان کې په دې اخري وختونو کې د پښتون ژغورنې غورځنګ وجود ته راغی چې د هغې مشري منظور پښتین کوي او د هغې څه مطالبات وو هغه مطالبات چې د یو انسان او د بشر په صفت باندې د پاکستان د حکومت نه هغې درلودل هغه حقوق چې د یوې تبې دپاره د یو پاکستاني دپاره د پاکستان په قانون کې دي دغې منظور پښتین دي دا آواز پورته کړلو چې په قبایلو کې هغه حق چې د پاکستان په قانون کې یو وګړي ته ورکول شوی دی موږ لا د هغې حقوقو نه هم محرومه یو او ورسره د دې نور مطالبات هغه مطالبات چې تقریبا 8700 کسان د دې ورک دي د کورونو نه ویستلی شوي دي د شپې وړلی شوي دي د یو مور 3 بچي 3 زامن په یو وخت باندې هغه وړلی شوي دي د یو کور ټول نرینه د وړل شوي دي او مړی او ژوندی ورک دی او د کلونو نه علت نامعلومه ښودل کېږي علت نامعلومه دی او دا خبره واضحه شوې ده چې کله هم دا غورځنګ شروع شو د پښتون ژغورنې غورځنګ او ورسره دوی خپلې مبارزې وکړلې په پېښور کې یو ډېر لوی لاریون او غونډه وکړله بیا ورپسې په سوات کې
دغسې په کراچۍ کې په لاهور کې دغه 4 لویې غونډې دي جوړې کړلې. نتیجه دا شوله چې تقریبا 300 او 80 یا 83 کسان تر اوسه پورې چې موږ بېګا معلومات کړی دی، دغومره تعداد کې کسان چې حتی د 15 کالو نه ورک وو، د 15 کالو نه، او د یو کور 2 ورونه هم پکې دي. دا راخوشي شول؟ دا راخوشي شوي دي. دا کوم تړاو لري دا د وروستي د پاکستان د وروستي کار سره، یا د مشرانو جرګې او د ولسي جرګې د قبایلي سیمو؟ حتما کله هم چې پاکستان کې دغسې حرکتونه پیدا شوي دي چې په هغې کې د افغانانو دپاره د کوزې، موږ خو په دې عقیده باندې یو چې دا د لوی افغانستان خبره موږ کوو. موږ کله هم جناب صافی صاحب او افغانانو په هیڅ صورت باندې د ډیورنډ فرضي کرښه دا نه منلې ده او نه د منلو ده او نه یې موږ منو. دا د لوی افغانستان خبره ده او په لوی افغانستان کې زموږ کشر ورور او زموږ ورونه او افغانان چې هلته دي لر پښتانه، دا زموږ ورونه دي، که هغه پښتانه دي، هزاره دي، بلوچ دي، افغانان دي، ټول په مجموع کې. او دا هلته د پښتون وژنې ضد غورځنګ شروع شلو، ورسره په کابل کې د افغان ژغورنې غورځنګ شروع شو. یو خبره ښاغلی سفیر چې باید پر رڼا واچوئ، د منظور پښتین یادونه مو کړه، د دې د حرکات یادونه مو کړه چې واقعا د خودجوش حرکات و، هغه خلکو چې خپلې کورنۍ در لاسه ورکړې وې، خپل لومړنیو حقونو څخه بې برخې وه، ورڅخه د مور او میرې چلن کېده، په کیلو بانډو یې د طالب یا ترهګر یا د پاکستان ضد یا د افغانانو د جاسوس په نوم بمبارۍ کېدلې، زامن یې وړل کېدل، وژل کېدل. د دې نتیجه تاسو ویلې چې څو کسان راخوش شول، واقعیت ډېره غټ هغه څه چې موږ د لاسه باید نه یې ورکړي ورم نه کړل، برعکس نتیجه نه شوه، ځکه چې دغه اوس تاسو ګورئ چې دغه د مرزي سیمو تړل د پاکستان د دې برعکس چې پښتنو ته یو مثبت ځواب ورکړي یا د منفي ځواب ورکړه، او دغه څه چې موږ نه غوښتل او هغه حرکت هم نه غوښتل هغه وتړل شول. دا ستاسې صافی صاحب په خبرو کې ویل که نه چې دا د هغې حرکت غوښتنه هم نه وه. د آزادو قبایلو شاملول د پنجاب په حکومت کې، د پاکستان په حکومت کې، دا د پښتون ژغورنې غورځنګ غوښتنه نه وه. غوښتنه نه وه، خو برعکس هغه څه چې باید نه وی شوي د پښتنو په ضد بیا وشول. دا د پاکستان د حکومت خپلې پالیسۍ دي. دا د هغې پالیسي وه چې د وخت نه په استفادې باندې او د دې په مطالباتو کې، په خبرو کې هغه یوه نقطه چې تقریبا 0.0 هم نه جوړېدله، چې دې دنیاوالو ته یو قسم ته منظور پښتین په خبرو کې په کراتو مراتو دا خبره کوله چې ولې یو انسان ته د هغه انساني حقوق هم نه ورکول کیږي. د دغې نقطې نه د پاکستان حکومت او د هغې سیاسیونو دغه استفاده وکړله چې د خپل بین المللي قوانینو باندې خپې کېښوستلې، او هغه وخت کې چې کله هم پاکستان وجود ته راتلو نو زموږ او ستاسې د افغانستان عبدالرحمن پژواک هغه خپله عریضه په ملګرو ملتونو کې ثبت کړې وه، او دا خبره معلومه ده چې دا خلک آزاد پرېښودلی شوي دي چې دوی به خپل هغه فیصلې خپل کړه وړه او خپل کارونه دا به د پښتنو او د اسلامي قوانینو د مخې نه په خپله د جرګو او مرکو د لارې نه حل کوي. دا پاکستان حکومت چې د آخري کوم اقدام کړی دی نو دا یو قسم ته هغه خپله دغه ماتې وښودله، دا یې ماتې وښودله چې دوی نور په یو طریقې باندې د پښتون ژغورنې غورځنګ ته جواب نه درلودلو، او بالاخره داسې یو کار وکړلو چې دنیاوالو ته دا ثابته کړي، نورو دنیا ته دا وښیي، چونکې دنیا پې باندې غږ کړی و چې دغه کوم نفر چې راپاڅېدلی، دا کوم حرکت او دا غورځنګ چې دی تاسو په وخت باندې په تماس کې وئ، هغې ورته ویلي چې دغه هلک ته به یا قناعت ورکوئ، د ولس ته به قناعت ورکوئ او د تشدد نه به ورسره کار نه اخلئ. نو دوی بیا یو ځلې یو قسم ته د دنیا په سترګو کې او د پښتون ژغورنې غورځنګ د هغې په سترګو کې خاورې واچولې او دغه سیمه یې راواخیستله. نو ښاغلی سفیر، دغه ځواب چې نړیوالو غوښته مثلا منظور پښتین حرکت ته یې ورکړي، واقعا همدا ځواب و؟ دا ځواب کله هم نشي کېدی. بېګا هم تقریبا 12 بجې او 20 دقیقې منظور پښتین په خپله باندې خبرې کولې لایف، او هغه په خپلو خبرو کې دا ویل چې دا زموږ مطالبه نه وه، زموږ مطالبه کله هم دا نه ده، او موږ مطالبات چې کوم 10 مطالبې هغې پیش کړي دي دا پکې نه وه چې موږ ډېره مننه. بېرته راګرځو ښاغلی سفیر. ښاغلی هوتک، د افغان حکومت یا د ولسمشر غني تر مشرۍ لاندې د حکومت هغه جوړجاړی چې لکه اندېښنې شته، سیاسیون وایي چې حتما پاکستان سره ښاغلی اشرف غني جوړجاړی لري، او هغه څه چې ویل کېږي هغه د پردې تر شا بل څه روان دي.
په دې اړه به ستاسو ځواب ولرو خو لنډه دمه به واخلو. درنو لیدونکو لنډه دمه لرو، پس له دمې بیا خپرونه دوام لري. ملتیا مو وکړئ.